السلام علیکم جی قدرمندو کتونکو سید فضل العلم او ډاګي مکرم خان تنها ضلع چرسده کې ولاړ یم. دریای خیال غاړه ده او کتی شه بیا سیلابي صورتحال دی. دا سیند سره چې خوا کې کم کورونه و دې ته تاسو کتی شه دغه د اوبه راغلي دي او لاندې ورسره بیږي تاسو ته به ښکاري. نو دې وجې دا دي اوس پړې چې دغه ځای نه بس لږ ډېر ساعت کې به دا کور راغورځېدو د امکانه دی. نو دغې د وجې دی دا کوم سیخونه وغیره دي دا یې بچ کولو دپاره دغه د لنټرز پړې چې کم از کم چې را نور سوړي خو د سیمټ خو د کم د سیخونه چې دي دا خو ترې بچ کړو ځان دپاره. نو دې دپاره دغه دې لګیا دي او د کلي ټول خلک ورسره راغلي دي. دې نه علاوه د اخوا مغبره ده تاسو کتی شئ کې هم کودایي روانه ده او مړي چې دي هغه تیوړي. نو اوبه دومره دی ته سیلابي اوبه نه شو ویلی ځکه چې باراني اوبه دي دومره زیاتې هم نه دي چې دغه شي. خو بیا هم دا بدقسمتي دا ده د دې کلي چې دې ته کومه باونډري والو د اوبو ته والې شوی و هغه سیلاب نظر شو تقریبا یو کال مخکې. او هغې باوجود دوی لاړل ای سی ډي سی انتظامیه چې ایم پي ایز ایم این ایس ټولو له لاړل د هر دره یې وټاکو. په هغې باوجود دوی ته هغه سایډ کم باونډریوال دی هغه دغه نه شو او مختلف حربې به ایم پي ایز ایم این ایز دې نه علاوه انتظامیې دغه کولې کله پي سی ون معامله کله بل څه خو هغه دغه دوی ته کار ونه شو. او دغه تاسو کتی شئ مغبره یې ومیوړه دې کې تقریبا 150 نه زیات مړي چې وو هغه دې ځای نه یو ځای له بل ځای ته منتقل کړي دي. دې نه غټه خبره پکې دا ده چې کوم زمونږ اس پي خورشید خان شهیده خدای پاک ورله یو لوی مقام ورکړی د هغه قبر ومو هغه د دې ځای نه بل ځای ته منتقل کړو بېګا. او د اوبو د وجې دغه مزار وړوکی غوندې بیا تاسو ته ښکاري دغه سپین دا د هغوی مزار و نو هغه یې ومیوړو. د دې نه باوجود نور مړي هم یوړل او اوس هم خلک لګیا دي بس چې تقریبا دغه 15-20 یا 30 پورې کم مړي دي دغه پاتې شوي دي. د هم منتقلي روانه ده او چې کم قبر سپړي نو بس هغې ځای پورې اوبه راغلي نو هغې یې بجې سپړي دا نه چې هسې هغه خوند دپاره خلک سپړي. نو تاسو کتی شئ دا کورونه دا د دې غورځۍ خپله اپنې مدد آب. او یو خبره ورته بله وکړم انتظامیه د دې خبرې نه سره خبر نه ده چې دلته څه روان دي او څه نه روان ځکه چې دا د تحصیل چارسدې اهیري علاقه ده اهیري حدود دی. دې نه اخوا تاسو چې کتی شئ دا دلدار ګړی پول دی نو اخوا بیا تنګي تحصیل حدود شروع شي نو انتظامیه دې طرف ته مکمل خاموشه ده اړو څه پته ورته لګي نه. خو انشاءالله مونږ به د اواز رسو او دغه شانتې انتظامیه به را خبرو د دې خبرې نه. نو تاسو له پکار دی چې انتظامیه دې کې ومنشن کې ځکه تر اوسه پورې انتظامیه سړو درک لګي نه اپنې مدد آب دا خلک لګیا دي او دغه کوي دغه شانتې د کلي خلک راغلي دي او دې سره خدمت کوي. دا د کور تاسو ته ویم او دا خو تاسو ته ویم دا کور نه دی دا د یو غونډې کور دی ټیک ته جي. نو ډېر د افسوس مقام دی. او که دې خوا زه تاسو ته فصلونه وښیم نو دا دي فصلونه هم مکمل پټي وړل دا تاسو چې کټي نه دا هم د دې اخوا ډېر غټ پټي دی وړي دي دغه د هغه نور پټي هم لګیا دي کټ کېږي. تاسو کتی شئ دې نه غنم دغه کړل خو دا هم د خوراک د ځناورو خوراک هم دي او نه د ترېشل کولو دي نو دا هسې ضایع شول. دا تاسو وګورئ کلي خلک ورته راغونډ شوي دي او دغه کوي ناست دي دوی سره همت کوي چې دا کم لنټر دی دا ورله روس کړو دوی دا سیخونه وغیره چې دي دا بچ کړو. او تاسو وګورئ دا دې خوا پټي دي دا لږ راته ده ووایه چې دلته چې دا کم پټي دا کم ځای پورې وه څومره یې یوړله
بالکل څنګه تاسو ته وایم دې کې تقریبا مخکې هغه خوا یو دوه کورونه هغه یو دوه هفتې مخکې چې سیلاب راغلی یو هفته کېږي یا دوه هفتې هغې کې یې یوړه دی نه بعد مقبره وه اوس په دې کورونو باندې شروع وکړه او دا ډېر لري خو ما تاسو ته وویل چې دغه بونډریوال د وجې هغلته لږ شان د ښکاري هغې ځای نه دی کټینګ روان دی دغه شوي هغه سیلاب کې 2022 کې هغې نه بعد دغه سیلاب معمولي اوبه به هم چې راغلی نه به زمین د ځمکې کټۍ به یې کول او راغلل نو دغه د دې کورونو ته خاص تاسو ته به ښکاري زه به یې رازوم کړم نو دې اخوا اوبه دي اخوا زه ورتلی نه شم خو د یارې نه ځکه چې دغه ځای خطرناک تراپرونه دي نو زه صرف تاسو ته لرې نه ښیم چې هغې طرف نه دې ته اوبه اړمې دي او ورو بنیادونه ورنه ورله دغه کوي کوپله کوي او راغورځېدو خطر یې زیاتېږي ټیک ته جي او دې خوا دا لښتې نو دا راغلی و د اوبو دپاره تقریبا ډېر لرې ځای نه راغلی نو هغه اوبو هر سیسټم چې کوم و دې خوا چې څومره پټي تاسو ته ښکاري دا ټول پټي دا دغه شو دا اوبو د وجې به اوس وچي دې ته د اوبو انتظام هم څه نشته بیا نو دا صورتحال دی فی الحال خو زه تاسو ته بیا یو ریکویسټ کوم چې دا ویډیو زیات تر زیاته شیره کې انتظامیه دې خبرې نه مکمل با خبره ده خبره مې نو تر اوسه پورې مې ځان خاموشه کړی دی او څه دلته هغې مومنټ نه یې راغلی مطلب هسې هغه وزټ لوم نه یې راغلی چې دلته روان څه دي او دې نه علاوه زه د تنظیمونو تعریف به په دې وکړم چې انتظامیې نه باوجوده کوم دلته الخدمت فاونډیشن دی په هر ځای کې دوی د غریب عوامو خدمت دپاره لاس په لاس ولاړي اوس هم لږ ساعت مخکې دلته الخدمت فاونډیشن یو څو رضاکار راغلي چې دوی سره کار وغیره وکړو هغې دا یاد دهاني هم وکړه چې موږ کوشش کوو چې زموږ نور څومره ټیم دی هغې هم تاسو له د مدد دپاره راغواړو او دې نه علاوه زه تاسو ته ووایم انتظامیې ته چې دې کورونو نه کډې وغیره تللي دي نو دوی له چې کومه خیمې یا څه دغه شانتې وغیره الټرنیټ نظام دی کم از کم دی له خو خیمې ورکړئ چې دی نور څه نو دغه سامان وغیره پکې پټ کړي یا خپل ځناور وغیره یا پکې خپله سر وردنه کړي او چېرته یې داسې محفوظ ځای کې ولګي ځکه چې کوم کورونه وغیره ته دي دغه یو سي هغه د دې سامان د وجې بند شي ټول ځای نه نو بیا دې ته ډېر مشکلات دي زه لږ مخکې ورځم تاسو ته دا مخبروم هم هغې کې هم اوس کار روان دی او دغه کېږي پکې مړي یې تیو ښکل وختي داسې هغه یې یوړل دې نه مازدیګره ویلې شوي دي چې دا کوم دغه ښکاري نو دغې نه هم دغه مړي به وښکونه مخبره به بیا مکمل خالي شي دا هغه مخبره ده تاسو کتی شئ دې نه مړي وغیره وښکلي شوي دي نوم ځکه نه اخلم چې وایلیشن کې راځي نو بس تاسو کتی شئ دغه هر څه دي صورتحال دی تاسو ته مخامخ دا هغه سره پورې دغه صوبیدار چې هغه ښکاري هغې ځای پورې دا مخبره وه دا یوړه دا روانه ده ورو ورو ته به دا سینو به تاسو وګورئ مکمل داسې دی خوا راغلي دي ویلي کېږي د دې کلي خلکو وینا دا ده چې مونږ دغه دلدار ګړی پل جوړېده نو دا مونږ کوم عوامي نیشنل پارټۍ هغې ټایم کې ایم پي ای او هغې له ایم پي ای ایم این ایز هغې له تلي چې دغه شانتې دا مو جوړوئ داسې طرف له مو ورکوئ چې د اوبه زموږ په دې کلي راشي خو هغې موږ له کور ته نه بهر عمر ونه وتل او ټیکهدار په دې باندې بیا کار شروع کړو دا یو وجه دا کیدی شي چې د اوبه زموږ په کلي باندې نیغې راځي او دا کوي یعنې دا دومره اوبه نه دي تاسو کتی شئ عام روټین سره اوبه دي لږې معمولي زیاتې شوي باران اوبه پکې دغه شوی دی خو دغه وجه یا دغه وجه کیدی شي د کلي خلک وایي او دې نه علاوه چې کومه سایډوالو هغه وړی شوی او د دې انتظامیې د غفلت وجه هم کیدی شي او ډېر څه ذمېوار زه انتظامیه ځکه ګڼم چې دوی ته بار بار ویلي شوي دی کلي خلکه امتیاز له هم تلي انتظامیې له هم تلي چې دا مونږ ته دغه کې منظور کړي په ایمرجنسي بنیادونو باندې اوس دغه خبره دا ده چې کله دغه کورونه وغیره یې وړل نیمه مقبره یې وړه نو راغلل دلته زموږ متعلقه ایم پي ای ایم این ای چې هغه وی چې زه دغه کومه دلته ټکر ما منظور کو په ایمرجنسي بیسس باندې به کار روان شي نو یې باندې اوس ایمرجنسي بیسس کې کار نه کېږي حالان کې خښتې
ګټې وغیره ول راغلي خو هغه دی کې د اوبو زیاتوالي د وجې اوس کار نه کېږي. دا به تر هغې پورې د اوبو دغه حالت تر څو پورې چې جمې نه راغلي جمې کې دا بیا مکمل وچي او دوی ته مونږ جمې کې تاسو ته څنګه وویل چې مخکې ودونه تللي وو ورته ویلي مو چې بیا به اوبه زیاتې شي کار به نه کېږي نقصانات دغه کېږي. دا ماما مونږ سره ولاړ دی دوی کور درته هم ښیم تاسو لږ مخکې ورشئ تاسو د خپل کور دغه وکړئ. دا د دې احمد علي نوم دی او دا د دوی کور دی. تاسو وګورئ دغه ته هم اوبه دغه شوي دي هم د چت وغیره سپور د دوی بس دغه یو کور او دغه دغه شانتې ځمکې وه. دا تاسو وګورئ دا د دوی کور و او دا هم د سیلاب نظر شو د دوی دومره ځای نشته چې چېرته دغه شي. انتظامیې له پکار دي کم از کم چې دوی سره خو اوس فلحال څه دغو کې د سر په ټولو دپاره ورسره دغو کې او څه ورله ورکړي چې دوی پې کم از کم د سر پټ کړي. زه تاسو ته دا کور ښیم بره نه څنګه دی او لاندې ورته هم ښیم دا د خدمت رضاکار دی څنګه چې ما تاسو ته وویل. دا د دوی کور دی دې ته وګورئ کور دی د دوی ښه لنټري کور دی او دغه دی دوی پې کار روان کړی دا تاسو وګورئ. او الخدمت فاونډیشن ما تاسو ته وویل هر ټیم خپل همت کوي چې کوم رضاکار وي اپنے مدد آپ راځي او دوی سره دلته ملګرتیا کوي او د عوامو خدمت کوي. کو هغه هر ځای شي نومونه ځکه نشم اخیستی وایلیشن په زمره کې راځي نو هر ځای کې څنګه حالات دوی ځان رسوي او دغه کوي. زه به د کلي کوم رهایش شوي دي هغې نه هم تپوس پوښتنه کومه چې دې ته څه وایي او خبرې کوي نو دې کلي کوم مشران دي هغې سره به هم خبرې کوم. د دې کلي مشر کوم چې علي خان صاحب دی هغې نه تپوس پوښتنه کوم چې دې باره کې دې څه وایي. علي خان صاحب دا څه صورت حال دی دا راته لږ ایکسپلین کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ دې هغه مور دې بچونه رانله آیا موږ د دې پاکستان اوسېدونکي نه یو په 2010 کې په 2022 کې او دا په 2024 کې موږ د سیلاب د هستې نه خلاص کړو. زموږ مړي د کلونو کلونو 1340 د 50 کالو مړي هغه موږ روغ کړل. ریاست زموږ تپوس ونه کړ آیا موږ د دې ملک اوسېدونکي نه یو د اسرائیل دغه خو نه یو زموږ تپوس دې وکړی شي. څنګه تاسو واورېدل دغه د کلي مشر وویل چې موږ د دې پاکستان اوسېدونکي نه یو د ریاست اوسېدونکي نه یو نو دې خبره هم ټیک په یو حقله راځي ځکه چې اوسه پورې زموږ ریاست په دې باندې سترګې نه دي غړولې او لا راغلي هم نه دي دا پته هم ورته نه لګي چې څه روان دي. ما تاسو ته دې نه مخکې وې خو صرف وګورو نو دغه حالات دي او خپل کلي خلک را دغه شوي دې نه علاوه نور کورونو ته هم اوبه ورغلي دي او نقل مکاني یې کړې ده او څه روان هم دي. انشاءالله دې ځای به تاسو سره وقفاً اپډیټس در کوم. تر دې وخته پورې خپل کوربه سید فضل الله له اجازت ورکوي. د لوی الله په امان.